السلام علیکم ملګرو، څنګه چې په دې سیټ کې تاسو دا تصویر ګوري، مفتی محسن محمود صاحب د ډېرو ورځو نه د پوسټونه کېږي چې دی گرفتار کړی دی، نو او بالکل گرفتار کړی وی دی. خو د عوامو له څه په کار دي؟ بعضې خلک دي چې ده پسې پوسټونه او ویډیوګانې کوي چې یاره دی ښه کار وکړو، ویډیوګانې داسې کولې او هغسې کولې. نو یو خو اول دا قانون دی، دا بس په خپل کار ښه پوهېږي. تاسو له څه په کار دي ظالمانو پسې خبرې کوي؟ ظالمانو هغه دنیا ځان له څه څه لپاره خوروي؟ او انشاءالله را خلاص کړم چې زه داسې خاص دوا خو نه دی. او دا اصل کې بس خبره دا ده چې دې سره ستاسو دا کوم خلک چې ورپسې ویډیوګانې کوي، نو د دې اصل کې ورسره اختلاف د پاټې په دغه دی که نه به د پاټې د وجې نه ورپسې دغه کوي. او زه الله دې ته هدایت وکړي. نو ملګرو، مونږ دا صرف دې دپاره ویډیو که چې تاسو ورته دعاګانې کوي، انشاءالله الله بیا زر تر زره را خلاص کړي. والسلام.